مونږ دا بزنس ته بنو د خلکو پر دا خوشخبری دا چې دو گاڑی بدل ته موږ سره محفوظ ولاړی الحمدلله هر چی شپه مونږ ذمہ واری السلام علیکم زسا خدمان جی تس گوری انصاف نیوز نندے تس دے پر ایوا خاص تے بانی دے خال کے تے پر ایوا خوشخبری دو خوشخبری آغا دو چے پو بازور شدہ سے زی دے مٹر دراولے نو اے مٹر سکر دے دراولے نو دادے کا یو پارکنگ جوش دے مشن اسپتال ورست ہے دے دیکھے مالے کا مشترہ بھی لڑتا مجھے دے سر خبرے کا ہی دا تو سے چے کیم پارکنگ جوڑ کرا دا پہ داشتے بے کیم کیم گاڑی دا ریڈی دا مشر کاتین کی پپے کا تو تفصیل سرا داشے کار شتا دا موٹر سائیکل شتا دا او چنچ شتا دا او ڈاکسن شتا دا ار سز او سہولت مون سره موجود دی کنا دار شپې دا پاره 24 گھنٹے سروس مون سره موجود دی شپې دا پاره چا سره جای نه مون سره ډیر جای دا روز دی پاره مون سره ډیر جای دا ار وخت 24 گھنٹے چې دی دی پاره کولاو دا مونږ دا بزنس تا او بنو دی خلکو پاره دا خوشخبری دا چې دو گاڑی بدل ته مون سره محفوظ ولاړی الحمدلله ار چش پې مون ذمہ واری اجی صاحب ته دا خبر اوګه چې د میچ ته باندې هر کې ته پروي دادے کا سرنگ سہولت وی دا با ډیر بهترین سہولت دی گاڑے به ما پوزی 24 گھنٹے سروس تا ما دا ډیر مهنت کا خو ما تزای مناویدن ما دې سی ډیر شاو کو چې د بنو په ډګری په چوک بازار کې دا سزای نشته چې موږ گاڑے ودرو هر روټه دې سره بی بی هوټل نږدې دې امیر بیکری نږدې دې چوک بازار نږدې دې ایئرپورټ طرف نه دیتا لارا راغله دې کینټ طرف نه لارا راغله دې چوک بازار نه لارا راغله دې دیتا دے تبا ار سہولت 24 گھنٹے ویلی بلی اجی صاحب دا خبر ہوگا چھے زمیر دی کندرون چھے کیم دی دا خدا دے کا کاروبار تلوٹ شی بیدا دے گڑا ادھر آئی دا سہولت تو سنگشتا 24 گھنٹے ما سر ویلی بل دا انشاءاللہ یو شای امانت پینخا میری زا ارشی انتظام ہی آئیں اجی صاحب دا خبر ہوگا چھے دا کیم بارنا مسافر رسی دے اسلام آباد نا پیشاور نا لکه بار بار یغنه د خلق رسی داوه دغه ته پر اساسه خلاص شته د دې پر ما سہولت جوړ دی چې مسافر دلته بنو کې په ګډ ګاډای ګرځوي ځای به تاته نه ملاويږي یا هیڅ په ملاو شي کو ګاډي ځای نه ملاويږي ما خاص کار دی مسافرو د پر ډیر قرباني ور کړی دا دې زیتا په دغه مین زی چې کیم دا په دغه زوښ چې دا د په کیم زی مشهیر دا د مشک تین کې تاوسا دا په تلګر مشهور دا د آرو دفتر وو بیلانو دفتر وو په کې میشن اسپیټال کې نزدیکه مجھے بلان و دفتر وہ دے پی ٹی سیل ٹیلی فون والا جی دا دے دے پارا اس ما دا پولیس وا کست دے گاڈو پارک پارا جی. تو سے دے دی خبر ور وے دلے خبر لکا دایو زئی چھ کیم دا دایو سیف زئی دا دیر مزدور زئی دا لکا میج پتہ بازار شے وینی چھ اکثر گاڑا پروٹ پہ گھوڑا ویلوڑی ٹرپ کول پروش پوس کی ایسی لکا دگے نا اور سرا پریشانی جوڑے جی حکومت تا پریشانی وی تیا پریشان وے زکا چھ دا گاڑا چھ پزے شریخ نہیں ویلوڑو دغه ته پورا میج د باندې ته پورا وا خوشخبری دو ته داسه خوشخبری دو او یو سہولت تا چې تو سه وز دا خبره و نه چې تو پروت شګاړه پرې دا به تو نه سا اخ کته وټل تاسه کته کا پرو خله کته سکه سم شاپینګ کا و دا دې و دې گاڑا ډېر محفوظ وی لوړوي زسا کی زمان انصاف دی اس کی مرمن نوی سره جزات غړو ته خدای پامان